مسؤوليت مسؤوليت وواي كار تورونو كار زلمو ماكيني قرار زلمو د پنځمه ناحیه د مسؤولانو لوري د ښاری نظم عملیاتي پلان په پلي کولو سره د قمبر څلورلارې د بلاکونو په سیمه کې پلي لارې او سړکونه له خنډونو پاک شول. اصنافو او فعالیت کوونکو ته سپارښتنه وشوه چې زرغونې سیمې او سړکونه عام ملکیتونه دي او له دې ځایونو باید شخصي ګټه پورته نه کړل شي. د پنځمه ناحیه د ښاري خدمتونو آمر حکمت الله حقمل ویل یو شمېر غرفې او سیارې کراچۍ چې د ښاري بې نظمۍ سبب ګرځېدلې وې پاکې او بدیلو ځایونو ته ولګول شوې. د نوموړي په وینا له دې وروسته د یادې ناحیې په اړوند سیمو کې په دوامداره توګه ښاري نظم څارل کیږي او له سرغړوونکو سره قانوني چلند کیږي. دغلته کوم دسپروشان شو کراچۍ چې ځای بځای شوي وې په پلو لارو کې، موږ درې ځلې مخکې اطلاع ورته ورکړې وه چې دغه ساحه تخلیه کوي، د مسلمانانو لارې مه بندوئ څو دغه پیاده رو آزاد شي، ځکه د لارې د بندش سبب کېدل. نو هغه مو نن عملا تاسو ووینئ چې هغه غرفې مو هم جګې کړې، کراچۍ مو هم جګې کړې، ساحه مو پاکه کړه. ظلم و مکی نئی قرار شپا او ورځ په ځان یا وکړی ښا ځیرک اوسئ بیزار. ظلم و مکی نئی قرار ظلم و مکی نئی قرار که په یو نوم او په بل نوم د نظام ته وي خاطر ورته ځیر شه په هنر. مونګلا دې ارمان زر کړل شاه زلمی لخکر لخکر ورته زیر شاه په هنر. د سیسې یې کړه ور شنډې په کمین کې دې اشرار. ظلمو مکې نئی قرار ظلمو مکې نئی قرار مسؤلیت مسؤلیت ووایې کار تورونو کار ظلمو مکې نئی قرار ظلمو مکې نئی قرار.